بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم زما درنو پښتنو. څنګه یې تاسو؟ امید دی چې تاسو به ښه او خوشحاله به یې. مونږ هم ټیک ټاک یو. څنګه چلې روزې مو څنګه روانې دي؟ یقینا چې روزه به مو ډېره ښه تېرېږي. او نن سبا خو پکې موسم هم ډېر زیات ښکلی دی. نن خو په پېښور کې ډېر زبردست باران وشو. نو بس چې موسم ښه وي نو بیا خو روژه ساته سوی روزې خو بیا خلک نیولی شي. او چې کله پکې ډېره زیاته مطلب د انور پکې راګرم شي نو دې سره خلکو ته بیا لږ شان دا خوله وچېږي. زما خو ورکې بس اوبو ته ډېر زیات زړه کېږي. وته نشته اوږې کېږو ورکې نه خو بس. نو نن به مونږ پخو په خپل افطاري کې به تیارو چکن جلپریزي چې د ټولو ښځو همدا دغه وي چې نن به څه پخوو نن به څه پخوو. نو زه به نن تیاروم چکن جلپریزي او ورسره به لګیا یو د کور نور کارونه به هم کوو. نو دا وګورئ دوباره داسې نور راختلی دی. سم ګرمي بیا جوړه کي. باران سره خو موسم ښه شي. نو دا اوس ما ځان ته دا ټول کټینګ وکړو د سبزیانو مساله مې تیاره کړې ده چکن جلپریزي دپاره. په هغې کې ما دا ادرک لحسن اخیستي دي. دا یو ځای ټماټر مې چې اخیستي دي او دا یو ځای مې په کیوب کې کټ کړي دي. دا یو ځای د پیسټ دپاره دي او دا پیاز دي دا شمله مرچي او دا چکن دی. چکن پکې عموما بونلیس اچولی شي خو ما وی زه مونږ به اسیم ځان له جوړو نو مونږ به ورسره دا نور چکن واخلو. بس اوس لګیا شوم دا اوس ځان ته د خپله افطارۍ دپاره دا تیارومه. نو دې سره ما آیل واغستل. اوس به په دې کې زه ادرک لحسن ور واچومه چې دې کې دا مونږ لږ شان فرای کړو. نو دې سره به بیا زه چکن اچومه او شاته به سره لګیا یو د نور کارونه هم به سره کوو. نو بس مونږ د دې کور نه شفټ کېږو. د هغې تیاري هم روانه ده. سره پیکینګ هم کوو. او زه تاسو سره نن شیر کوم د خپل کور یو وړه شان ویډیو د نیو کور چې کومه ده. نو بس لګیا یو د هغې دپاره پیکینګ هم کوو. څه سامان یې وړلی دی او څه دلته لا فلحال پروت دی. نو بس مونږ هم ورسره لګیا یو. مونږ هم څه کراکري پیک کړه او هغه هم یوړله. او نور لا ډېر زیات سامان اوس هم پاتې دی غټ غټ سامان. څه لږ ډېر فرنیچر ویړو او داسې څه لږ ډېر نور سامان او بس ختمیږي نه. نو سامانونه دي راچلولي مو دي او اوس ختمیږي نه. نو دا اوس زه لګیا یم د جلپریزي دپاره چې ما دا په ادرک لحسن کې دا چکن بنایي وکړه. نو چې دا ورکې ښه ښکلې بنایي د دې وشي نو په دې کې به بیا زه د دې ټماټرو چې کوم هغه پیسټ ما تیار کړی دی هغه به اچوم. د هغې نه پهله دا ما اوس دې کې دا مساله واچوله د جلپریزي. خو لکه زه ډېر کم جوړوم نو زه به پوره پیک دې کې نه استعمالوم د مسالې. لږ شان ورکې استعمالوم د نیمې نه هم کم چې دا په دې مساله کې ښه لږ شان د دې بنایي وشي د دې چکن. نو په دې باندې چې ما کوم 2 ځای ما ټماټر کټ کړو. یو ځای کیوبس کې به زه وروسته استعمالوم او دا یو ځای چې دا به د دې ما پیسټ جوړ کو نو دا به زه د دې دا پیوري دې کې استعمالوم. ځکه چې دا دې سره لږ ښه مطلب د دې دغه جوړ شي که نه ګریوي. داسې خو بیا ورکې روغ بس پراته وي. نو زما ماشومانو له چې بس ټماټر مخې له ورځي نو هغوی بیا نه خوښوي. نو دا اوس زه لګیا یم او زه جلپریزي ورته تیارومه او ورسره بس عبادت هم کولی ځکه چې دا خو یو میاشت یو د څومره زیات عبادت کولی شي نو اوکې پکې چې څومره هم پکې نیکي کولی شي. هسې هم پکار وي چې خلک ښه دغه کوي ټول عمر. او بس په دې میاشت کې چې درنه څومره هم ډېر زیات عبادت کېږي نو کوئ. نو دا اوس زه لګیا یم دې کې ما پیاز واچوله. خو دا به مونږ زیات کوک کوو نه. دا لږ ټایم دپاره به په دې کې مونږ پخوو. بس صرف سوتی کوو به ځکه چې دا جلپریزي کې هم دغسې خوړلی شي. او بیا چې څونه زیات پاخه کړي نو هغه شان بیا د سبزیانو هغه کلر خراب شي. نو دې کې ما اوس د شمله مرچ واچوله. په شمله مرچ پسې به بیا زه دې کې په کیوبس کې چې ما دې سره کټ کړي دي ټماټر نو بیا به پکې زه هغه اچومه. او ټولو نه اخر کې به ورکې زه بیا مالګه اچومه ځکه چې د مالګې استعمال خو تاسو په اخر کې کوئ. دې سره بیا د سبزیانو هغه کې چې هغه خپل شایني هغه بیا خراب شي. نو د مالګې استعمال به زه بیا په اخره کې کومه او مالګه به تاسو د خپل ټیسټ مطابق ور اچوئ. نو دا اوس زه لګیا یم دې کې ما مالګه واچوله. تاسو دا وګورئ د خپل ټیسټ مطابق پکې واچولو. اخره کې دا شنه دنیا مې پرې واچوله. نو بس دا زما تیاره شوه افطاري. نو بس لګیا یو دغه روژه هم ده او
وسره د اختر ته عیاریان هم دي او زموږ پکې د شفټینګ دا کار هم دی. نو بس اوس زه لګیا یم روانه یم ډیچې سایډ ته. نو هلته زموږ کور چې مونږ کوم اغوستی دی خپل هغه ډیچې سره دی نږدې دی. دا اوس زموږ د نیو کور کچن دی. بس دا مو د ځان سره افطاري راوړله او سحري هم دپاره مو ځان ته انتظام وکړو ځکه چې دلته کې سوي ګیس نشته دی نو په سلنډر باندې بیا دغې نو مونږ ځان سره په الحال وړوکي شان سلنډر راوچت کو. دا زما لوریانو چې دی خپل شوز راوړل وایي چې دا مونږ ځان ته دلته کې سنبال کو. او بس یو روم کې مو هم دغه فرنیچر کې ښودو دی بل روم کې مو سلیکټ بیا به زه تاسو ته د هوم ټور در کوم خو چې کله پوره سیټ شي. او دا مو په دې بورو مورو کې مو لوښي راچولي دي نو مونږ چې بس دا ځان ته سم کو ځکه چې په یو مخه باندې سامان راشي هغه جمع شي نو هغې بیا سنبالول بیا ګران شي. نو دې مونږ دونه ډېر ستړي کړو ځکه چې دلته کې د افطاري تیاریان هم کوو او راټولول هم کوو سامان هم پیک کوو او هلته بیا سیټ کول هم وي. نو بس څه پکې مطلب خوراک کول پکې نشته او بس کل نشته نو بس بیا مو ښه ستړي شو. نو دا چې راتلو د ځان سره مسلک ډېر څیزونه د افطارۍ لپاره راواخیستل فروټ موټ مو راواخیستل او دا لګیا یم دا مې چې په کوم کاټنې کې چې مې دا ځان ته کراکري پیک کړی دی نو ما ویل چې زه لاړ شو دا به ځان ته سیټ کړو. او دا مې ته ځان سره بیسن راوړله مې چې د دې نه به بیا لږې پکوړې هم دلته جوړې کړو. نو بس دغسې لږه ډېره تیاري مو روانه ده او نور به باقي انشاءالله د اختر نه پس کوو. دا اوس زما لور لګیا ده هغه پکوړې جوړوي د افطارۍ تیاري ده. بس لګیا یو نو ستړي شو سم ډېر زیات. دا تاسو کتی شئ دا مونږ ځان سره خپله دا کراکري نن راوړه. اوس یې په پته نه پوهېږو چې دا کوم ځای کې کېږدو کوم ځای کې نه ځکه چې زموږ سره په دې بل کور کې ډېر زیات ځای و شوکیسونو پکې وو د المارۍ لوښي دپاره غټ غټ ځایونه وو پکې. کچن کې نه وو کچن یې بالکل ډېر خراب حالت کې و د هغې به مې بیا زه تاسو سره ویډیو شیر کړمه چې ډېر زیات زوړ پخوانی کور و سرکاري موږ ته میلاو. نو دا اوس زموږ خپل شو نو دې کې اوس لګیا یو بس چېرته به یې راځای کوو نو ځکه چې دومره لوښي دي او په هغې کې مې چې موږ دغه شو موږ نشته او نشته یو کپړې او یو لوښي بس دا مو خوښ دي د دې شوق شته چې اخلو. نو بس اوس خو خپل کور شو څه ناسه انتظام به ورله کوو. نو دا اوس زه ورسره لګیا یم صفایان یم پکې کومه ځکه چې دا خو د پیلې نه موږ په سویپر باندې ښه صفا کړو او چې کوم سړو دا سامان راچلو نو هغوی ورسره مطلب شوزې ګندۍ او هغوی نو بیا یې راته ټولو هر څه څښا کړي وو. نو بس ما وی چې زه څه لږه ډېره صفایي به پکې وکړو نور به انشاءالله د اختر نه پس کوو. خو موږ بیا ګرمي کېږي چې دا څه لږ ډېر سامان راسره دی چې دا پکې ټیک کړو. دا زما لوڼو دلته کې ځان له دا شوز وغیرې پکې کېښودله بس دا وړوکي سامان خو زموږ د ټیک کولو دی او دا غټ غټ سامان چې دی دا خو بس سړي راوچلوي او بس موږ ورته ځای ښودلی چې په دې ځای کې به صوفې ولګوي دې ځای کې به بیډ ولګوي دې ځای کې به دا شي ولګوي دې ځای کې به دا شي نو بس هغوی لګیا وي هغه شانتې راته دغه کړي او صفایي هم پکې داسې نه کېږي چې څو پورې پکې پوره سامان راغلی نه او سیټ شوي نه بیا به انشاءالله صفا راووینځو. نو بس دا زموږ یو وړوکي شانتې کور دی او یقینا موږ ورته ډېر خوشحال یو ځکه چې د چا هم خپل کور وي خپل کور ته خلک خوشحاله وي. نو بس الله دې هر چا له خپل کور ورکړي چې د چا خپل کورونه نه وي. او زه به د نن نه پس چې دی زما ولاګ چې دی څه به په پښتو کې وي او څه به اردو کې راځي ځکه چې زموږ پښتانه خو موږ پوهېږو په پښتو باندې خو چې کوم نور دي هغې نه پوهېږي. زه یم چې زه به میکس جوړوم څه لږ ډېره به ورسره پکې اردو څه لږ ډېره په پښتو کې به جوړو وایو به ورسره پکې. نو بس دا تاسو اوس کتی شئ. چلو آج میں ان لوگوں کو بھی سلام کرتی ہوں جو پشتو نہیں سمجھتے. السلام علیکم، کیسے ہو آپ لوگ؟ ٹھیک ٹھاک؟ اور رمضان کے روزے کیسے گزر رہے ہیں؟ تو میرا ولاگ زیادہ تر پشتو میں آتا ہے لیکن آج کچھ میں اردو میں بھی بناؤں گی کیونکہ آپ لوگوں کو تو پشتو سمجھ میں نہیں آتی تو بس کچھ پشتو میں اور کچھ اردو میں آئے گا میرا ولاگ کیونکہ زیادہ تر لوگ نہیں سمجھتے پشتو کو تو جو میرے پٹھان بہنیں وہ سمجھتے خالی. تو یہ ہم ابھی نیو گھر میں شفٹ ہو رہے ہیں تو یہ ہم کچھ تھوڑا سامان لے کے آئے ہیں ان کو ابھی سیٹ کر رہے ہیں. یہ ساری چیزیں بکھری پڑی ہے اور ہم بس ابھی لگے رہے ہیں کیونکہ رمضان بھی ہے اور ساتھ میں ادھر دوسرے گھر میں سامان کو پیک بھی کر رہے ہیں اور نیو گھر میں جو ہے ان کو سیٹ بھی کر رہے ہیں.
تو بس اس لیے کچھ زیادہ ہی کام زیادہ ہے، اور اوپر سے عید کی بھی تیاریاں ہیں۔ یہ ہم نے نیو گھر میں تھوڑی سی جو افطاری کے لیے سامان وغیرہ رکھے ہیں یہ وہی ہے، اور یہ ہمارے نیو گھر کا کچن ہے جو ابھی تک بیکرا پڑا ہے، ابھی آہستہ آہستہ ہم سیٹ کریں گے۔ یہ جو کیبنٹ وغیرہ ہیں پہلے ہم نے ان کی صفائی کی ہے، اور ابھی ساتھ ساتھ اس میں نا بھی چیزیں رکھ رہے ہیں، تو ابھی پھر بعد میں میں پورا وہ میرا لاگ آئے گا نا جو نیو گھر کا، پورا میں ہوم ٹور دوں گی، لیکن ابھی یہ تھوڑے تھوڑے کلپس ہیں، آپ ان کو بس انجوائے کیجئے۔ یہ سارے کیبنٹس ہیں، لیکن ابھی سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ کون سے برتن کہاں پر رکھیں۔ کچھ میں مطلب بڑے برتن جو ہے وہ نیچے رکھیں گے، کچھ میں گلاس رکھے ہیں، کچھ میں یہ دوسرے، اوپر بھی ایک وہ الماری ہے اس میں نے یہ پلیٹس وغیرہ اس میں رکھنے ہیں، اور بس پھر بعد میں دیکھیں گے، سوچیں گے ایک دفعہ جب رکھیں گے، پھر بعد میں دیکھیں گے کہ صحیح طرح سوچیں گے، کیونکہ جو چیزیں زیادہ استعمال ہوتی ہے وہ اپنے قریب اپنے پہنچ میں رکھیں گے نا، تاکہ زیادہ آسانی سے نکلنا اس کا وہ آسان ہو، اور جو چیزیں زیادہ استعمال میں نہیں آتی وہ کہیں اور مطلب سائٹ پہ رکھیں گے۔ کبھی میں نیچے دیکھ رہی ہوں کہ صفائی کی ہے کہ نہیں، کیونکہ ہم نے ایک بندے کو تو بھیجا تھا سویپر کو کہ اچھی طرح صفائی کرنی ہے واش روم کی بھی، اور لیکن جو سر پہ کڑا نہیں رہتے ہیں نا تو یہ لوگ صحیح طرح کام نہیں کرتے۔ یہ جو ہے یہ والا اتنا گندہ چھوڑا ہے، تو پھر جب ہم آئیں گے عید کے بعد تو یہ میں سارا خود اپنے ہاتھوں سے صاف کروں گی، کیونکہ جب تک خود کام نہ کرو تو بس مزہ ہی نہیں آتا ہے۔ پھر ابھی ہم واپس جا رہے ہیں اپنے دوسرے گھر جو پہلے جہاں ہم رہتے تھے، اور کیونکہ آج عید کے لیے شاپنگ بھی کرنی ہے بچیوں کی، تو بس ابھی ہم نکل رہے ہیں، افطاری کر لی اور آج ابھی ہم نکلے ہیں عید کی شاپنگ کے لیے۔ تو یہ رش آپ لوگ چیک کر سکتے ہیں کتنا رش ہے، دیکھیں اتنا رش تھا کہ گاڑی کا چلانا بھی مشکل کام تھا، کئی ایکسیڈنٹ بھی ہو گئے تھے، بیچ میں جھگڑے بھی ہو گئے کہ آپ نے میری گاڑی کی ٹکر کیوں ماری، آپ نے میری گاڑی کو ٹکر کیوں ماری، بس یہی لڑائی ہوتی رہی۔ اور یہ ابھی ہم آئے ہیں جیڈاٹ، تو اس میں بھی میں چیک کر رہی تھی، لیکن پرائسز اتنے زیادہ تھے، اتنے وہ بھی نہیں تھے کپڑے، اور پرائسز اتنے زیادہ رکھے تھے کہ بس لینا ہی مشکل ہو گیا تھا۔ اور جن کی وہ ہے بیٹیاں ہیں، لڑکیاں ہیں نا، تو ان کے لیے تو کافی مشکل کام ہے، اپنے لیے لے لو یا نہ لو، لیکن لڑکیوں کے لیے تو لینا ضروری ہوتا ہے نا، کہ وہ بچے ہیں نا اور خوش ہو جاتے ہیں۔ تو یہ میں ساتھ ساتھ شوز بھی چیک کر رہی تھی، لیکن پسند بھی نہیں آ رہے تھے زیادہ۔ اور یہ جیڈاٹ کے قریب ڈالر شاپ تھا، تو وہاں پر ہم گئے، وہاں پر مجھے یہ اتنے اچھے لگے، یہ چھوٹے جو ہوتے ہیں لڑکے ان کے لیے تھے، اور ساتھ ساتھ میں یہ بھی دیکھ رہی کہ گھر کے لیے اگر اس میں سے کچھ مل جائے نا، جیسے یہ ڈبے وغیرہ تھے جس میں فریج میں چیزیں رکھتے ہیں، اور یہ ادھر پر یہ جولی بھی لگی تھی، تو جتنے بھی وہ آئی تھی نا خواتین وغیرہ وہ لے رہی تھی، کیونکہ عید ہے اور باہر اتنا رش ہے کہ اس میں بس ویڈیو بنانا مشکل ہے، لیکن میں نے یہ تھوڑے تھوڑے کلپ لیے ہیں کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی۔ اور یہ کچھ ڈیکوریشن کے آئٹمس تھے تو کافی اچھے لگ رہے تھے، لیکن مجھے تو یہ چیزیں مہنگی لگ رہی تھی، کیونکہ باہر اس طرح کی چیزیں لو تو اچھے پرائز میں مل جاتے ہیں، اور یہاں $1 سے نا یہ چیزیں یہ دیتے ہیں تو مجھے مشکل رہتی۔ زلبری میں مجھے یہ سوٹ بہت پسند آیا، کوارڈ سیٹ، وہاں بھی بہت زیادہ رش تھی تو میں نے پھر باقی ویڈیو نہیں بنائی، اور پھر بعد میں ہم نے اپنے لیے آئس کریم لے لی جو گاڑی کے قریب ہی ملتے ہیں، لیکن لم لائٹ میں جانا مشکل ہو گیا تھا، کیونکہ وہ لوگ کہہ رہے تھے پہلے اپنا آئس کریم باہر کھا لو اور پھر اندر آنا ہے، کیونکہ اسٹور میں اندر نہیں چھوڑتے نا کھانے پینے کی چیزوں کو۔ تو پھر ہم آ گئے ہیں لم لائٹ، اور یہ پشاور کا اسٹور ہے لم لائٹ کا، لیکن یہاں بھی کافی اچھی ویرائٹی تھی اور کافی مجھے پسند بھی آ گئی۔ میری بیٹی نے بھی، دو بڑی بیٹی ہے انہوں نے بھی یہاں سے لے لیے سلک والے سوٹ، اور جو دوسری تھی انہوں نے بھی لے لیے یہاں سے، میں نے خود بھی ایک بائی کی ہے یہاں سے۔ اور یہ پھر ایک اور سٹال لگے تھے یونیورسٹی روڈ پہ، تو وہاں پر ہم نے یہ جولی بھی دیکھے اور کچھ بچیوں کے لیے لے بھی لی، کچھ دوسرے بچوں کو عیدی دینی ہے گاؤں میں، وہاں ان کے لیے بھی لے لی۔ تو بس میں کڑی تھی، میں اپنے لیے تھوڑے تھوڑے یہ کلپس لے رہی تھی ویڈیو کے لیے، اور یہ بچیاں
اپنے لیے چیزیں پسند کر رہی تھی. یہ پھر میں کراکری والے شاپ گئی کیونکہ ہم ابھی نیو گھر شفٹ ہو رہے ہیں تو ان کے لیے کچھ تھوڑی بہت کراکری دیکھ رہی تھی. تو یہ گولڈن جو تھے نا یہ مجھے بہت پسند آ گئی. ساتھ میں یہ دیکھو دوسرے بھی مل رہے تھے، چمچ وغیرہ ہر چیز ادھر مل رہی تھی. مطلب بہت بڑا شاپ ہے نا یہ، جو یونیورسٹی روڈ پہ ہے نا، ثنا سپیناز کے قریب، جو سستا بازار ہے، جو نیو ابھی بنا ہوا ہے، تقریباً 1.5 سال ہو گیا ہے. تو وہاں پر جب میں گئی تو یہ چیزیں تھی. لیکن وہ جو شاپ والا ہے نا وہ بھائی کہہ رہا تھا کہ بر عید کے بعد اور بھی ویرائٹی آئے گی کیونکہ شادیاں ہیں، شادیوں کے سیزن ہے تو اور بھی برتن آئے گے. پھر وہاں سے بھی ہم نکل پڑے اور اب میں